أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. مخکې الله رب عزت څلورو فرقو ذکر داو کو. دې دین الله رب عزت د پنځمې فرقې تذکره کوي چې مخصصین لانفسهم بالجنه دی د ځانونو لپاره جنت دا خاص کوي چې بس منګه د جنت ټیکداران یو. نو الله رب عزت په دې باندې رد به وکي. آیت د الله رب عزت سره عهد او لوز دا کوي چې موږ د جنت ټیکداران یو. نو که الله سره لوز کوي نو الله خود خپل لفظ او د وعده خلاف ورزي نه کوي. وقالوا اوعدي لن تمسنا النار چربا نرسیږي موږ ته ورو الا ایاما معدودات مګر یو سوره دې شمارل شوي. قل توتا پیغمبر اتخذتم عند الله عهدا تاسو نیوی د الله سره عهدا وعده لرا فلن یخلف الله نو چری خلاف نکړي الله عهد او خپل وعده. ام تقولون تاسو ای علی الله فالله باندې ما لا تعلمون چې تاسو پنه پویږئ. مفسرین ذکر کوي ایام معدودات یادیو چې کوم عبادت د سخی دا کړو نو څلوېښت ورځې عبادت د سخي کړی نو دغه ورځې ته مراد دي چې بس دغه مراد سزا به الله رب عزت راکوي. او یا دا اووه ورځې ته مراد وي هفته کې اووه ورځې به دا اووه ورځې به سزا ده نو بس بیا به د هغې نه وروسته بیا زموږ دپاره مزې الله په هغې باندې رد وکړو. بلا بلکې من کسبا سیئتن چا چې وکړه بدۍ لره واحاطت به او راګیر کو دې لره خطیئتو هغه ګناه د هغې فاولئک نو دا کسان اصحاب النار دا دوزخین دي هم فیها خالدون او دی په دې اور کې همیشه یې. الله رب عزت بشارت ذکر کوي مؤمنان ته. والذین او آکسان آمنو چې ایمان راوړو وعملوا الصالحات او عمل کوي نیکو اولئک دا کسان اصحاب الجنت خاوندان د جنت دي هم فیها خالدون او دیوا په دې جنت کې همیشه یو. دلته الله رب عزت فرمایل مخکې احاطت به خطیئته ګناه راګیر کو. نو معتزله عقیده دا ده چې مرتکب د ګناه کبیره دا مخلد په ناري. اهل سنت و جماعت وایي چې نه چانه ګناه کبیره دا وشو دا مخلد په نار نه همیشه د پاره په جهنم کې نه بلکې به صفای به دا کیږي رويستلې بشي تی بیرته. دل د احادت به خطیئته دا چې شرک او کفر په دی باندې هاته دا وکړه په دغه حالات کې د مرګ رااله نو دغه مراد دی. او رسو آیاتونو کې الله بشارت ذکر کاو دیتا چې کم کسان ایمان راوړي عمل صالح دا کړي نو دا جنت دا په دیو پسې منحصر دی. الله رب عزت الفاظ تاکید راوړي هم فیها خالدون دیوا په دې جنت کې خالدون همیشه د پاره.